جمرود بارا دین خیل علاقه کې د پولیو ټیم په سکیورټی مامور پولیس اهلکار باندې نامعلومه وسله والو ډزې کړې دي. د پولیس او نامعلومه وسله والو ترمنځ د ډزو تبادله شوې ده چې پکې حمله کوونکی ترهګر هلاک شوی او په ډیوټۍ موجود پولیس اهلکار صدیق ولد فرید خان په بهادرۍ شهادت قبول کړی دی. نور تفصیل معلومو د خپل همکار ساجد کوکی خیل نه. جی ساجد خبر مو کوي په دې اړه. جی نور دا ضلع خیبر تحصیل باڑی او چمروز چې کوم بارډر علاقہ دو ملک دین خیل نالا خور سرا دا پولیو په ټیم باندې مامور چې کوم پولیس سکیورټی اهلکار رو او دا شرخخو په مینځ کې جړک شوی دی چې پکې یو پولیس اهلکار صدیق ولد فرید خان پټه په شهید شوی دی او په جړپ کې جوابي فائرنګ کې یو ترهګر هم مړ شوی دی. دا پولیس ڈی پی او خیبر لخوا دا ویل کیږي چې د پولیو ټیم چې کوم پټیم په سکیورټی باندې مامور خاصدارو هغوی د پولیو مهم نه واپس را روانو چې کله نالې ته را ورسېدل په دې کې چې کوم اسکریت خوښي دي د هغوی فایرنګ غورو فایرنګ سره جړپ شروع شو چې پکې یو پولیس اهلکار شهید شوی دی او یو چې کوم اسکریت خوښی دی هغه هم مړ شوی دی. پولیس او سکیورټی فورس چې علاقه په خپله ولکه کې اخیستې ده او په علاقه کې یې سرچ کوم عملیات دي هغه هم شروع کړي دي. دا ویل کیږي چې په جمرود او باریج کومه دا بارډر علاقه وو دا سرچ کومې ټولې لارې دي هغه تړلې شوي دي او سخت چې کوم سکیورټی فورسز او پولیسو مشترکه چې کوم عملیات دي هغه هم شروع کړي دي. صحیح ډېره مننه ساجد کوکی خیل تفصیلاتو لپاره.